په دې ویډیو کې به زه په پایتان کې د فایل هینډلینګ په باره کې ایکسپلینیشن کوم او په هغې به اگزامپلز لیکو. راځئ چې شروعات وکړو. د ټولو نه اول موږ سره فایل هینډلینګ څه څیز دی. فایل هینډلینګ دې ته ویلی شي چې موږ د پروګرام یا د سافټویر په ذریعه په خپل کمپیوټر کې یا په موبایل کې د فایلونو مینیجمنټ کو، یعنی اوپن کو، ریډ کو، ډیلیټ کول وغیره. دې ته فایل هینډلینګ ویلی شي. په پایتان کې موږ فایل هینډلینګ څنګه کوو، راځئ چې اگزامپل سره ایکسپلین کوو. زه راځم خپل کوډ ایډیټر مې کولاو کړی دی او دې کې به زه یو فایل جوړ کړم، دلته به فایل handling.py نوم ورکړم. تاسو هر څه نوم ورکولی شئ. اوس زه راځم او دلته د یو فایل د ریډ کولو کوشش کوم. ما ځان سره یو فایل جوړ کړی دلته example.txt په نوم باندې. دا تاسو کتی شئ دلته ما سره example.txt په نوم دا فایل جوړ دی. دې کې ما یو 3 لاین اف ټیکسټ لیکلی دي. This is first line, this is second line او this is third line. دا موږ سره یو ساده ټیکسټ فایل دی. زه راځم او د دې فایل د ریډ کولو کوشش کوم. د ریډ کولو لپاره موږ سره اول به دا فایل موږ اوپن کوو او د اوپن کولو نه پس بیا دا موږ ریډ کولی شو. اوپن کول څه مطلب دی؟ اوپن کول دا مطلب دی چې زموږ پروګرام د اپریټنګ سیسټم نه د دې فایل د ریډ کولو لپاره یو آبجیکټ راواخلي. د دې لپاره موږ سره په پایتان کې یو اوپن فنکشن دی، دا به استعمال کوو. په دې کې به دننه اوس موږ د فایل ایډریس ورکو. دلته تاسو ریلیټیو ایډریس هم ورچولی شئ او ابسولوټ ایډریس هم ورچولی شئ. دې ټایم کې ما سره چې کوم زما example.txt فایل دی نو دا ما سره په څه کې پروت دی؟ دا ما سره په کرنټ ډایرکټري کې پروت دی. نو زه به دا ریلیټیو ایډریس استعمال وکړم. که تاسو سره په بل ځای کې پروت وي نو تاسو د ابسولوټ ایډریس استعمال هم کولی شئ. دا فنکشن چې کله زه کال کم او دلته زه د فایل نیم ور واچوم نو دې ما ته یو فایل آبجیکټ ریټرن کړي، هغه به زه په یو ویریبل کې سټور کړم. اوس زه راځم او دلته د file.read فنکشن په ذریعه زه دا خپل چې کم فایل دی دا ریډ کولی شم. اوس په زه راشم او دا فایل به رن کم file handling.py. اچھا دلته موږ دته پرنټ سټیټمنټ نه دی ورچولی، د دې وجې د موږ ته ریزلټ شو نه که نو دنه به غیر چاپېره د دته پرنټ سټیټمنټ هم ور واچوم. اوس په دا زه په دوباره رن کم. دا چې ما رن که تاسو کتی شئ چې د ماله زما چې کوم ټیکسټ کانټینټ په هغه فایل کې هغه ټول د ما ته ریټرن که. اوس په پروګرامینګ کې یو ګډ پریکټس دا دی چې کله هم موږ فایل هینډلینګ کوو نو موږ خپل فایل کلوز کوو. دا فایل کلوز کولو لپاره موږ سره بیا په فایل کې دننه یو میتھډ دی .close، دا به استعمالو. که فایل موږ کلوز نه کوو نو دا موږ ته مختلف ایررز راکولی شي. فار ایگزامپل موږ په سافټویر کې دننه یو فایل کولو کو او هغه موږ کلوز نه کو او بیا زموږ په کمپیوټر کې یو بل اپلیکیشن وي او هغه د هغه فایل اکسس کولو کوشش کوي نو هغه بیا هغه فایل نشي اکسس کولی. نو د دې وجه بهتره خبره ده چې خپل فایل موږ اخره کې خامخا کلوز کوو. اوس موږ سره د ریډ نه علاوه دوه نور فنکشنز هم شته په فایل آبجیکټ کې چې هغه موږ له څه ناڅه فیسیلیټیز راکوي. د ریډ نه علاوه موږ سره یو ریډ لاین فنکشن دی. ریډ لاین فنکشن چې زه کال کم او دا زه پرنټ کم، تاسو کتی شئ چې د مال صرف یو لاین راکه پرنټ یې کراته. که دا فنکشن زه 2 ځله کال کم نو دی ما ته 2 چې کوم لومړني لاینز دي زما د فایل هغه به دی ما ته پرنټ کړي. په دې طریقې سره دغه شان زما ریډ لاین فنکشن کال کوي. دې نه علاوه ما سره یو بل فنکشن دی چې هغې ته ریډ لاینز ویلی شي. مطلب د لاین نه پس اخره کې یو اس هم شته دی. دا فنکشن چې دی دې مال څه کار کوي دا به تاسو مخکې رن کم. دا ما رن که تاسو کتی شئ دې ماله زما چې کوم فایل دی د هغې چې کوم کنټینټ دی هغه لاین بای لاین په یو لیست کې واچوي او ایز ا لیست یې ماله راکړي. په دې طریقې سره زموږ چې کوم ریډ لاینز فنکشن دی هغه کار کوي. دې نه علاوه موږ د یو ټیکسټ فایل لپاسه فار لوپ هم چلولی شو او د هغې په ذریعه هم موږ د دنه لاین بای لاین چې دی کانټینټ ایکسټریکټ کولی شو. لکه زه راځم دلته به ولیکم چې فار لاین ان فایل، زما چې کوم فایل آبجیکټ دی د هغې دپاسه دا چلوم او دلته به زه ولیکم چې پرنټ لاین دقه شان. دا که زه اوس رن کم تاسو کتی شئ چې زما ته لاین بای لاین زما چې کوم د ټیکسټ فایل کنټینټس و هغې ما ته پرنټ کړل. نو د فار لوپ استعمال هم زه د فایل آبجیکټ دپاسه کولی شم. اوس به زه راشم او فی الحال به دا کوډ هم د دې نه ختم کم. اوس زه دلته راځم او یو داسې فایل اکسس کولو کوشش کوم چې هغه ما نوي جوړ کړی. دا چې زه رن کم تاسو کتی شئ چې د ما له څه راکړل د ما ته یو ایکسپشن ترو کو او زما پروګرام یې هالټ کو یعنې بند که په هغه ځای باندې. که زه غواړم چې زما پروګرام د داسې ایکسپشنز نه ترو کوي نو ما له پکار ده چې بیا زه ایکسپشن هینډلینګ هم کوم چې موږ په تېره شوي ویډیو کې ډسکس کړو، یعنې د ټرای ایکسپټ بلاک په منځ کې به زه خپل کوډ ګیر کم. که دا کوډ موږ د ټرای ایکسپټ بلاک په منځ کې ګیرو نو د هغې دپاره موږ څه طریقې کار کوو؟
زمونږ دا لاین چې دا ریسپانسیبل دی د ایکسپشن ترو کولو دپاره نو زه به راشم دلته به ټرای بلاک ور واچوم دا لاین به زه یو ټیب را مخکې کړم بیا به دلته زه ایکسپټ ولیکم ایکسپټ او دا کوم ایکسپشن مونږ سره ترو کوي فایل ناٹ فاوند ایکسپشن فایل ناٹ فاوند ایرر دغه شانتې دلته به زه ولیکم چې کله یو فایل مونږ سره نه وي او یوزر د هغې د اوپن کولو کوشش کوي نو پکار ده چې هغه ته څه راشي چې فایل ناٹ فاوند دغه شانتې په دې طریقې سره مونږ ایکسپشن هینډل کولی شو بل چې کوم فایل ډاټ کلوز دی نو د دې استعمال عموما مونږ په فاینلی بلاک چې مونږ سره کوم په ایکسپشن هینډلینګ کې راځي په هغې کې کوو په دې طریقه مونږ د خپل فایلز منیجمنت په ګډ پروګرامینګ پریکټس په طریقې سره کولی شو د دې نه علاوه که مونږ وغواړو نو دا فاینلی د دې نه ختمولی هم شو مطلب دا دی چې کوم مونږ سره دا کلوز والا فنکشن دی فایل ډاټ کلوز والا دا مونږ په یو نوې طریقې کار سره کولی شو کوم چې تاسو زیات نن سبا وینئ که تاسو د چا کورس سټډي کوئ یا څه ټیوټوریلز ګورئ نو په هغې کې به تاسو ته ډېر مخې ته راځي او هغه دی د ود کیورډ استعمال کول یعنې زه به راشم دا لاین چې ما کوم لیکلی دا به زه چینج کړم دا به زه د ود نه شروع کوم چې ود اوپن او دې سره اخره کې به زه راشم دلته به ولیکم چې ایز فایل په دې طریقې سره دې کې دننه اوس زه خپل چې کوم د ریډ او رایټ اپریشن دي هغه کولی شم پایتان فایل ډاټ ریډ د دې فایده دا ده چې کله هم موږ د ود استعمال وکړو نو موږ ته بیا د فاینلی لیکلو ضرورت نه راځي او په ود بلاک کې به بیا دننه موږ د خپل کوډ لیکو یعنې چې کله موږ د فایل ولیکو کلون واچو د هغې نه پس چې کوم کوډ راځي هغه به د دې ود بلاک حصه وي او یو بلاک به یا یو ټیب به مخکې وي دغه شان زه راځم او اوس د خپل کوډ رن کوم تاسو کتی شئ چې د ما پایتان پروګرام ماته څه وي چې فایل ناٹ فاوند ایکسپشن یې ترو کړه که زه راشم او خپل هغه فایل پکې ور واچوم کوم چې ما سره موجود دی او د هغې د پرنټ کولو کوشش وکړم یا د هغې د اوپن کولو کوشش وکړم نو د ما د کامیابۍ سره د هغه ټول لاینز پرنټ کړه دی ما ته وایي چې ستا فایل موجود دی که فایل موجود نه وي نو دی دا ایرر مالی راکوي د فایل اوپن کولو په دوران کې موږ سره د فایل ناٹ فاوند نه علاوه نور ایررز هم راتلی شي د پرمیشن ایرر راتلی شي یا داسې نور نو بهتره خبره دا ده چې کوم ته موږ جنریک ایکسپشن وایو هغه هم د سره موږ دلته ترو کړو نو که هر قسم ایکسپشن راځي نو زموږ پروګرام به موږ ته هغه ایرر شو کوي چې ایرر اکرډ ا دې نه علاوه دې سره به زه خپل چې کوم ایرر میسیج وي هغه هم پرنټ کړم دلته به ورسره زه ایز ای هم ولیکم ایکسپشن ایز ای دا اوس موږ سره په یو ښه طریقې سره د فایل د اوپن کولو میتھډ دی یعنې فایل په ټرای کیچ بلاک کې بندول د هغې نه علاوه کوم چې ود کیورډ دی د هغې استعمال کول اوسه پورې چې کوم موږ استعمال وکړو موږ د فایل نه کنټینټ صرف ریډ کړل ا دې نه علاوه موږ په یو فایل کې کنټینټ رایټ کولی هم شو مطلب په هغې کې لیکلی هم شو یعنې زموږ چې کوم اگزامپل لا ټیکسټي دی په دې کې موږ کنټینټس ورچولی هم شو دلته ما دلته د ریډ کولو کوشش کړی دی اوس زه راځم او په دې کې د کنټینټ ورچولو کوشش کوم د کنټینټ ورچولو لپاره ټول نه اول چې کومه ضروري خبره ده نو دلته د اوپن میتھډ سره به دننه موږ یو بل پرمیټر ورچوو د ډبلیو مطلب دا دی چې دا فایل زه اوپن کوم خو دا زه په رایټ موډ کې اوپن کوم مطلب دی کې به زه رایټینګ کوم چې کله دې سره موږ دا دویم پرمیټر نو ورچولی دی نه مخکې نو بای ډیفالټ په زموږ فایل په ریډ موډ کې اوپن کېده دلته اوس زه راځم او دې فایل کې دننه د رایټ کولو کوشش کوم فایل ډاټ رایټ او په دې کې به دننه زه اوس ولیکم چې this is my write function اوس به زه راشم خپل پروګرام به رن کړم دا چې ما رن کړه د موږ ته په سکرین سره نه کړل خو زه راځم او خپل فایل ګورم تاسو کتی شئ چې زما په فایل کې کم هغه زوړ کنټینټ و هغه ختم شو او د پکې ما د نوې کنټینټ ولیکو او راکړه په دې طریقې سره موږ یو فایل اوپن کولی شو او په هغې کې رایټینګ کولی شو که زه وغواړم نو زه په یو فایل کې اپینډینګ هم کولی شم که زه غواړم چې یاره دې کې چې کوم خپل کنټینټ دی دا دې ته ختمیږي نه او دې سره د ښکته نور هم راځي د دې چې کوم استعمال دی هغه موږ عموما په لاګینګ کې کوو مطلب چې کله موږ یو سافټویر جوړ کړو او موږ څه لاګز جوړو د یوزر لاګز جوړو یا داسې نور لاګز جوړو په هغه کیس کې موږ فایل رایټ کوو او د اپینډ موډ استعمال کوو دلته به اوس راشم او اپینډ موډ ته به راوړم اپینډ موډ ته راوړېدو دپاره به زه دا ډبلیو ختم کوم او دلته به ای ولیکم اوس چې زه دا فنکشن کله هم کال کوم دا رایټ والا نو دی به هغه زوړ کنټینټ دا اگزامپل دا ټیکسټي نه ریمو کوي بلکې هغې سره به ښکته په بل لاین کې نور لیکل کوي دا زه په دوباره کال کوم او راځم خپل فایل چیک کوم دا تاسو کتی شئ چې د سره کوم نیو لاین ولیکو هغه د سره دلته پرنټ شو که تاسو غواړئ چې کوم نیو لاین د سره راځي نو هغې سره دی یو انټر وي مطلب په نوې لاین کې د هغه لیکل راځي نو دې نه مخکې زه داسې بیک سلیش ان چې کوم اسکیپ سیکوینس دی هغه هم ورچولی شم
دا چې د په دویم ځل رن کم نو اوس په وګورو چې داسې ریزلټ اوس تاسو کتلی شئ چې دې ځل د زما هغه څیزه نوې لاین ته راواړو. په دې طریقې سره موږ فایل په اپینډ موډ کې هم کولاولی شو. که موږ وغواړو چې اوس ته موږ د خپل example ډاټ ټي ایکس ټي د خپل اپلیکیشن په ذریعه یا د خپل پروګرام په ذریعه ریموو کو نو دا به څنګه کوو؟ د دې لپاره موږ سره په پایتان کې یو لایبرري راځي، یو بلټ ان لایبرري ده یا یو بلټ ان ماډیول دی کوم ته چې او اس ویلی شي. د هغې په ذریعه موږ د اپریشنز پرفارم کولی شو. د او اس ماډیول په ذریعه موږ نور داسې ډېر د اپریټنګ سیسټم ریلیټډ چې فنکشنلټي ده هغه پرفارم کولی شو. دلته زه راځم او د او اس ماډیول استعمال کوم او د خپل فایل د ریموو کولو کوشش کوم. زه به راشم او دا به دلته خپل کوډ فیل حل کمنټ کم. دې نه ښکته به زه خپل نوی کوډ لیکل شروع کم. په تیره ویډیو کې مونږ ویلیو چې کله هم مونږ د یو ماډیول استعمال کوو نو د ټول نه مخکې مونږ هغه امپورټ کوو. زه به راشم او او اس ماډیول چې دا بلټ ان ماډیول دی دا به زه امپورټ کم. چونکې دا بلټ ان دی په پایتان کې خپل راځي نو ماته د دې د پیپ په ذریعه د انسټالولو ضرورت نشته دی. زه به راشم او په دې کې دننه یو سمپل فنکشن دی هغې ته او اس ډاټ ریموو ویلی شي او دې ته به زه دننه د فایل چې کوم اډرس دی یا کوم پات دی هغه به دې ته زه ایز ا پیرامیټر ورکم. دلته به زه example ډاټ ټي ایکس ټي دلته ورکم چې دی ماله زما example ډاټ ټي ایکس ټي فایل دی دا دې ریموو کی. زه به راشم او پروګرام به رن کم. اچھا د مونږ له ایرر راکه فایل ناٹ فاوند ایرر، یعنې د بیا د ټیم کې ایکسپشن ترو کو او زما پروګرام بیا هالټ شو. د هغې وجه څه ده؟ د هغې وجه دا ده چې دلته ما د فایل نوم غلط ورکړی دی. نو بهتره خبره دا ده چې کله هم مونږ د فایل ریموو کولو کوشش کوو نو په هغه حالت کې هم مونږ له ټرای ایکسپټ بلاک لګول پکار دی چې زمونږ پروګرام په کامیابۍ سره ایگزیکیوټ کیږي که فایل موجود وي او که نه وي موجود. که نه وي موجود نو چې دې صرف مونږ ته یو ایرر میسج راکوي خو چې زمونږ پروګرام بندوي نه. ایکسپټ زه به دلته فی الحال یو جنرل چې کوم ایکسپشن دی هغه به زه ترو کم. ایرر آکرډ دغه شانتې. نو دا خو کو زه رنم کم نو دی به ما ته صرف وایي چې ایرر آکرډ او زما پروګرام به انیکسپیکټډلی کلوز کوي نه. اوس دلته راځم او د خپل فایل د ریموو کولو کوشش کوم. دلته به زه دی واپس example ډاټ ټي ایکس ټي ته رینیم کم، ډسپلی به زه کلیر کم او دا به زه رن کم. دا چې ما رن که زما پروګرام په کامیابۍ سره رن شو. اوس دلته چې زه راځم تاسو کتئ چې زما example ډاټ ټي ایکس ټي نشته. دلته چې کوم ما کولو کړو نو په هغې باندې هم کراس راغی، مطلب دا دی چې دا فایل ډیلیټ شوی دی. تاسو دا خپل د فایل منیجر سافټویر په مدد سره ویریفای کولی هم شئ. په پایتان کې چې کوم مونږ سره اوپن والا میتھډ دی د کوم په ذریعه چې مونږ فایل کولاوو نو هغه مونږ له مختلف آپشنز راکوي. په دې پروګرام کې مونږ صرف د ریډینګ رایټینګ او اپینډینګ والے میتھډز یوز کو. خو دا یو پوره لیست دی چې دې په ذریعه تاسو پوره کتی شئ چې تاسو سره کوم کوم آپشنز اویلیبل دي. په دې کې زه صرف د اړومني څلور تاسو ته ریډ کوم او دا باقي تاسو غواړئ نو په ډیټیل سره کتی شئ. د اړومني څلور د ټول نه امپورټنټ دي او ټول نه زیات استعمال لدی کیږي. لومبی چې کوم آر والا آپشن دی چې کوم په فایل میتھډ کې بای ډیفالت هم راځي چې کوم وروانه چو نو هم دا آر کنسیډر کینو دا ریډ موډ دی. ریډ موډ کې دا څه کوي؟ اوپن ان ایگزیسټینګ فایل فار ریډینګ، مطلب چې کوم سره په سیستم کې یو فایل الریډي پروت وي نو هغه د ریډ کولو کوشش کوي او که ته ملاویږي نه نو دی بیا ایکسپشن ترو کوي او هغه ایکسپشن بیا موږ د ایکسپشن هینډلینګ په ذریعه هینډل کوو. بیا موږ سره رایټ آپشن دی چې دې په ذریعه دی یو فایل څه کوي د رایټینګ موډ دپاره کولاوي او په هغې کې موږ رایټینګ کولی شو او هغې کې چې کوم الریډي ایگزیسټنس کنټینټ وي په هغه فایل کې نو هغه دی څه کوي؟ هغه دی ختموي. دغه شان موږ سره اپینډ موډ دی او اپینډ موډ چې دا موږ د دې دپاره یوز کوو چې کله موږ غواړو چې په فایل کې کوم ایگزیسټنټ کنټینټ پروت دی هغه یې ته ډیلیټ نشي او دې کې د صرف چې کوم نوی کنټینټ موږ غواړو هغه دی ورسره ایډ شي. نو د دې لپاره موږ د اپینډ موډ استعمال کوو. بیا موږ سره ایکسکلوسیو کریشن موډ دی. د دې په ذریعه موږ یو نوی فایل جوړولی شو خو که هغه زموږ په سیسټم کې الریډي ایگزیسټ کیږي یا الریډي پکې موجود وي نو بیا موږ ته دا ایرر راکوي. نو دغه شان دا څلور موډز کار کوي. د دې نه علاوه دا نور هم موډ دی چې دی کې باینري موډز شامل دي یا د یو دوه موډز چې دی د هغې کمبینیشن پکې شامل دي وغیره وغیره. په دې ویډیو کې موږ د فایل هینډلینګ په باره کې کمپلیټ ایکسپلینیشن وکړو او موږ دوی چې په پایتان کې موږ فایل هینډلینګ په مکمل توګه سره څنګه کولی شو، یعنې د فایلز جوړول، د هغې مینیجمنټ کول، د هغې ریموو کول، په هغې کې ټرای ایکسپټ بلاک لګول، په هغې کې ایکسپشن هینډلینګ کول او داسې نور ډېر فنکشنلټي موږ ډسکس کړل.